سلاکار وزیر او ننګرهار والی محمد غلام منګل د خبرګولې په لومړۍ د دې والی د ملي راډیو ټلویزیون څخه د لیدنې پر مهال د دې ادارې د مشر کارکوونکو په ځانګړي ډول د تخنیکي ډلې څخه مننه او ستاینه وکړه چې د بیا ځل لپاره یې د دې ټلویزیون له لارې اسلامي، ټولنیز، کلتوري او نورو خپرونو وړاندې کولو لپاره زمینه برابره کړه. هغه زیاته کړه د راډیو ټلویزیون تخنیکي ډلې او نورو همکارانو په ډېر کم وخت کې د ملي احساس له مخې تخنیکي ستونزه حل او یو ځل بیا په خپرونو وړاندې کولو پیل وکړ. ننګرهار والی محمد غلام منګل د داعش وسله والې ډلې او نورو ترهګرو کړنې وغندلې او زیاته کړه دوی همیشه د اسلام ضد کړنې ترسره کړي چې له امله یې بېوزله او ناچاره وګړو ته زیانونه اوښتي. خپل ولس ته د اطمینان او ډاډ ورکوم چې دښمن په دا ډول بریدونو سره، په دا ډول حملو سره نشي کولای د افغان ملت، د افغان ولس اراده کمزوري کی. افغان ولس په کلکه د خپل هیواد د آبادۍ، د خپل خلکو د سوکالۍ او د خپل هیواد د خپلواکۍ لپاره هوډ لري. دوی سره لدې چې دلته دوی د همکارانو وینې تویې شوې وي، دوی بیا په ډېر کم وخت کې وتوانېدل چې خپلې خپرونې بیا پیل کړي. زه د زړه له کومې مننه کوم او د دوی د وطن پالنې او د دوی د اسلام پالنې دغه احساس ستایم او قربانۍ ورته وایم. نوموړی په ملي راډیو ټلویزیون د داعش وسله والې ډلې وروستی تروریستي برید د اسلام خلاف عمل وباله او زیاته کړه چې ملي راډیو ټلویزیون د اسلامي مقدساتو په رڼا کې خپلې ټولې خپرونې ولسونو ته وړاندې کوي. د ننګرهار ولسونو ته ډاډ ورکړ چې د ننګرهار ټلویزیون ټولو اړتیاو ته به مثبت ځواب ووایي او خپرونې به یې د پخوا په پرتله څو چنده نورې هم ښې شي. ننګرهار والی د دې ټلویزیون د بیلابیلو برخو څخه لیدنه هم ترسره کړه چې د راډیو ټلویزیون امیر امین الله ظهیر، د ننګرهار والی فرهنګي سلاکار داوود احمدي او نورو مسؤلینو له لورې ورته معلومات ورکړل شول.